السلام علیکم نن دې دي ها خبر یا یا السلام علیکم د میای مشر ورور یمین دې څه چې ولې په پښه کې حقیقت ها واستې ستي ګوري دې کوي او څه تمه زمونږ دې په او الله دې په خیر سو کی الله دې په ټیم مولا د دې نه له بس اجازه پاتې نو کجا ته نو پروسه کوم څه پرېښې نه دي لاج باندې دې او مسالہ دی قبول و منظور دی صحیح السلام علیکم استاد تہ پکې سیال سي سلام دادا وعليكم دادا او دادا السلام علیکم وعليكم السلام د دې کیندې منځي غاله اکی کالا د مانو دي سي د مولې مخې کې څوک ګوري ټول دې مبارک او ټول بار ټول دې باندې خپل پر دې ټول دې مبارک او السلام علیکم جی وعلیکم السلام وہ سٹی کی وے مو پارٹنر کونشتا دی زمانی دا چنل جو کونے پہلا کو دیش چالو کی جو ویڈیو میرا خالق سلام جی سلام جی جو چلی سن قبول منظور دی خاص چنل سبسکرائب کے نئے کے کے شیئر کے جو جو کونے یا کی پروگرام لگا رہا دی گامت گول مو ہونی او سنگولی دی نو مو تو پاپن نو سلام پاپن نو ریسرچ شرما ونو جو کونے کے بو اڑو کے او آغا دے بے چھوڑے والا جس کی مکاش نہیں سی بولو اخری پشیمانه شو گنده ای پا مانا سیدی خبره او گاده شرمولی ما دو پیو زنده با بمی اخری دیتا برمز پارو کون شهر ای بده جو کنی اخری ویش تا پا که پی رویه تا تا ایر اخری شرم چه چه شرم اولی اول ما و شیرانی را خوند کن بایش بایش او منی ما سنگه را بود یرا بگوشی تندا من او بس نور سمیه یه دو سال آبا بولاد اقا بیگه نه نه از بعد میپیل تا و متا پیل نه داده یاد آبا منا صحیح شو گیرے مصطفی کیسا ہو گیا ہائے اسمایا دا سلام کہے شی بو مصطفی کے سلام دو السلام علیکم سو مکتون کی چی دی پہلا کو دی دو سلام مولا تو دے رمی گونی چی تم مستا وقت رے اس تو رول لی دو ملی منسی کی کالا علی بس پخیر سو کی او سو مکتون کی دی تا ایم ایم کھڈی دو سلام السلام علیکم خاتون ڈیرا ڈیرا مننا چتو سے دمرا ٹیم جگہ کو ادھر طرح اور سی بھی خیر اثر اور ادھر سے دو میں کو دی ویڈیو کی کی روم دے اے سین سے منسر بس پہلے دن کمال استر کی طاقت ہو گئی بھی گون گون بھی آسے سفارے کے نشتا ادا سے پشے دے پتے پکے تھلو رو گئی اور مصیبت کی ہر قسم کی بولے دیا رہتا ہے اللہ فرمائے یا رحم الرحیم
ځانو درونه بسوی دي بس ګرمه شو ګرمه شو دې کې دې نارینه دي زنانه دي مسلمانان مخلصین سوره او بسوی دي الله ټول مغفرت نصیب کړي مدینه منور معطر دي مدینه جنات په چرته په چاو کې سره مغفرت نصیب کړي سره جنات په دې کې هغه مقام هغه مرتبه او نصیب کړي ختم پروگرام دی نن مو بیا ځلی پروگرام جوړ کړی دی
انجوی تا نوغلی او در بینون اگا چوکا او نوغ پا توی از این دم او کن دو سوچی اگا اگا دشکی نمو دیتر اگر سینه ندارو زمی توی از اگر اگر خیمی دو نو با دی سالو تو پروگرام هم کرده نیم پلی تو نکوز دیدی من نیم پاوت دیدی